السلام علیکم د منا رادیو درنو ورېدونکو ستړي مشي په خیر راغلی په دې هله چې ټول روغ جوړستې او د صحت جامې پر تن ولري درنو ورېدونکو د قرآنی ژبې زده کړې خبرونه ده او تاسو یې له منا رادیو څخه اورئ. دغه خبرونه درته زه جواد ساپي او ډېر قدرمن استاد عبیدالله عزت وړاندې کوو. تر پایه راسره اوسئ او خبرونه راسره واورئ. استاد محترم تاسو ستړي مشي په خیر راغلی. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد دمنار خبور دنكو بعربي جلس دكوانكو دلي رب العالمين أميد لرمتروغ جول دي ستر دي وقت كوري زمن الأستاذ ننمي درس أو ننمي خبرونا باقي باتي هغا درس دي تي من قدي عنوان بان يغستي مفهوم الأمن في الإسلام. مفهوم الأمن في الإسلام دا عنوان تيو تقريبا دو برخي من يولا شرخة كريو درسو یو برخه پاتې وه. د الله رب العالمین نه امید لرم چې انشاءالله باقی برخه به هم تاسو وړاندې کړو. بیا به هغې کې چې کوم تمارین دي هغه به انشاءالله هم څه وکړو حل به کړو. درس دې زمونږ الوحدة الرابعة عشرة الدرس الرابع والثمانون صفحة رقم 334 زمونږ أستاذ ونننا درس نسوال لسني وحدين دي العربية بين يديك دهم جزء كتابنا سلورت يوم درس دي دريسة وسلور ديشتما صفحة ده. للدرس عنوان يا موضوع ده مفهوم الأمن في الإسلام. فدي عنوان بند مونگا زیاد درس اغسته و لگا خرمه برخه پاکه و امید لرم چه هغه برخه نن هم انشاءالله تکمیل او پوره شي. اول رازو عبارت اخلو عبارت نورست بیا داغی حل کو. زمنگ استاس و نننه درس دیانه شروع کیگیم. والاسلام لم يترك صغيرة ولا كبيرة من سلوك العباد. دینا مخی دو آیات دی ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. تر دیجه پوری مخی اغسته و قطیر اخبروانکی دینا ورست با انشاءالله واسبركم. استمعوا إلى قراءة أيها الأعزة أو الزماء قراءة توكيدي. والإسلام لم يترك صغيرة ولا كبيرة من سلوك العباد. والإسلام لم يترك صغيرة ولا كبيرة من سلوك العباد إلا وضع لها قواعد وأسسا تتفق مع مصلحة الفرد والجماعة، سواء أكان هذا السلوك عبادة أم معاملة، وقرر عقوبة لكل فعل لا يتفق مع مصلحة الجماعة والفرد، فتحقق بذلك الأمن الذاتي، والأمن في المال، والأمن في النسل والعرض، والأمن في المعاملات، والأمن في الحقوق الخاصة والعامة، والأمن في كسب العيش الحلال، لقد أراد الله سبحانه وتعالى بهذا الأمن الشامل، حياة كريمة للفرد والجماعة، حياة مستقرة آمنة هادئة، لا يعكرها سلوك العابثين والمنحرفين والمجرمين، فقرر الخالق لكل عمل مخل، بأمن الفرد والجماعة، عقوبة رادعة، لمن لا يمتثل لأوامر الله، ولا ينتهي بنواهي، ولا يحرص على مصلحة الجماعة التي ينتمي إليها، فجعل حد القصاص للقاتل المتعمد،
القصاص للقاتل المتعمد، قال تعالى: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. دعوا زمنك أستاذ دقيقات برخة دي عنوان لان دي مفهوم الأمن في الإسلام زمنك أستاذ الاستلوك راضي مخي درس رأي ربط برابر كو جولي كو دوبارا ترسو زمنك بدي درس باندي ذهن مكمل خلاصي مخي درس من أغسطه مفهوم الأمن في الإسلام فدي كأولاني خبر دي تشارك كده وچ أمن دي اللي ونعمت دي أو داد الله رب العالمين لطرف يو إحسان دي هغ مؤمنان وباندي تغ مؤمنان هموي الصالحين نيكان هموي دا أمن فايدة دا أغسطة أو دا يكرل دا راحة للقلب والطمانينة دا بدن دا طار يوراحت دي زلد طار إتمنان أو يودار دي دا أمن سرا فراخي دي رزيات رازي دا رزق فراخي هم رازي دا جن فراخي هم رازي دي في يو آيات ذكر كله وچ فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف دي نورس تبي الله رب العالمين وعدك لي ودخل النبي سرا تكم مؤمنان دي زبدا خليفگان يا مشران گرزون پس مکه باندي دتول خلق امامان بوي دي تب امن دي زياد فراخه ورکلي کيږي ويره او پنوي يو آیات وسره بیا ذکر کړو چې وعد الله الذين امنوا منكم وعمل الصالحات دا درس چې مونږه شرحه کړو ان شاء الله بیا ورسته بل آیات ذکر کړو يو مثال ذکر کړو چې الله رب العالمين وعده کړی دا رسول سرا د مؤمنانو په حق کې چې دي تب زسوال کوم امن باوركم فكذا انسان ناشكري وكي اغا امن كالله رب العالمين اخلي لاغي بارك يو ايات همزي كركلي وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة دمكي مثال وركلي شاولك دير زياد امن كيو براخي في زيادة وكذا ناشكري وكلا الله رب العالمين تبي امن مواغستو النبي صلى الله عليه وسلم فزمانك غيرة في زيادة شربية او هغا براخي كما واحغا هم ختم شرلا بيا حكمة بيانكو دا امن حكمة او فايدة سشدا فايدة دادا دا انسان حفاظت وشي لتولن حفاظت دا وشي تردي چه يو بالباندي انسان زيته ونكي تردي چه حق سزا الله رب العالمين هم بيان کرلا چكل انسان بأمني پيدا كوي پا يو علاقه كي پا يو ملكي يو انسان تا تكليف رسي لاغي دا پار الله رب العالمين سوية للاچه النار في الآخرة وور دا پا آخرت كي فهاغي باندي يو دو دلائل هم ذكر كل ولا تقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة انسانان هم موجني خبل زاننا هم سكوي موجني انك پا حق باندي هغم بيدو عادل او د امام او د باچا حق دي او د قاضي حق دي چې هغه به فیصله وکړي د نبی صلی الله علیه وسلم دا حدیث نه یو حدیث ذکر کو کتاب والا چې هغه کې ته هم اشاره واچ انسان ډیر قیمتي دي د انسان وینه ډیره قیمتي ده د انسان مال ډیر قیمتي دي او دای په مونږ باندې حرام وګرځول لکه څنګه چې مکه حرام ده دغه بیزتی حرام ده هم د قرنګ د انسان وینه تو یول دغه مال خرابول ده په مونږ باندې حرام دي بیا په اخر کې دا ویل چې هر نفس خامخه یا فلان میلان خیر تکوي یا شر تکوي د انسان په فطرت کې یا خیر لیکل شوی یا شر لیکل شوی وي خو چې په نفس کې کم فطرت زیات لیکل شوی وي هغه طرف ته زیات کوشش کوي نو د امن سره د خیر علاقه ډیره پیدا کیږي او د جرمونو سره بیا د شر او د نقصانونو علاقه ډیره پیدا کیږي په اخره کې دعا آیاتونه به ذکر کړي الله رب العالمین چې الله وي په هر نفس ما برابر کړی دی قسم یې پې کړی دی ونفس وما سواها او زما د قسم مې په هغه نفس باندې الله وي چې ما برابر کړی دی فالهمها تعلیم مې ورکړی دی دغې نفس ته فجورها وتقواها فدغ نفس كي فجور عادات همدي او د تقوا عادات سدي همدي هر نفس كي خ او خراب عادات ستدي انسان به هڅه او کوشش کوي چې خ عادات را پیدا کی بد عادات لزان نه لري کی نن در زمون د دین شروع کیږي والاسلام لم يترك صغيره ولا كبيره من سلوك العباد اسلام ولا خبر غته خبر نه د طریقي من سلوك العباد د بندگانو د طریقونه بندگان چې کمی طریقي کوي ولا طریقه د غته طریقه ده مگر اسلام په هغه کې خامخه یو وینا کړی ده الا وضع لها قواعد ده بندگانو هر خبر ده پارا ده هر کار ده پارا اسلام یو قاعده یو قانون اخیده قواعد معنا قوانین قوانین اول اخیده و اسس او دارنگ بنیادون او تخیده انسان جن که په دنیا کې دی قانون مطابق لاندې به کې دی بنیاد لاندې به کې اسس بنیادونه یا بنسټونه دغه قواعد چې دی دغه قانون چې دی مع مصلحه الفرد والجماعه به ځای قانون بنوي یا دغه بنیادونه به ځای نه وي د کې بخامخه ګټه وي مصلحه بوی فائدہ بوی د چا د پاره د یو شخص د پاره او د ټولنې د پاره فرد یو شخص باندې دلالت کوي ول جماعه په ټولنه باندې دلالت کوي نو اسلام وړه خبره غټه خبره نه د پریخي مګر خامخا یو قاعده یو قانون یو لایخ دی تر سوچ یو فرد یو شخص ته ګټه وي یا ټولنې ته ګټه وي سواء اکان هذا السلوک عبادتا ام معاملتا سواء برابر خبره ده کداغه طریقه عبادت کیږي که معاملات کیږي د الله رب العالمین سره دی عبادت تو تویل کیږي د دین سره تعلق ساتي عبادت او تویل کیږي ام معاملتا یا معاملوي
وي د یو شخص د بل شخص سره یو معامله راشي په دې کې هم اسلام موږ لپاره یو قاعده یو قانون ایښی دی. عبادت مقصد دا دی زمونږ کوم په کومه طریقه وکم په کومه قاعده وکم په کوم قانون باندې وکم څه وخت یې وکم دې لپاره اسلام موږ ته قوانین ایښی دي بنیادونه موږ ته ایښی دي. همدارنګې معامله زه د یو بل مسلمان سره یو کاروبار کې شرکت کوم برخه اخلم دا یو معامله شولله نو دې کې هم موږ ته اسلام قانون ایښی دی قاعدې موږ ته ایښی دي. که ته د یو مسلمان سره په یو کاروبار کې شریکېږي په دغې طریقو باندې په دې قاعدو باندې په دې قوانینو باندې به مخکې ځي. دا د اسلام دین یو مهرباني ده یو پراخوالی دی چې هر شي ته شامل شوی دی. بیا عبارت کې سوی وقرر عقوبه لكل فعل لا يتفق مع مصلحه الجماعه والفرد وقرر عقوبه او اسلام مقرر کړی دی قرر معنا مقرر کړی دی معلوم کړی دی عقوبه سزا لكل فعل لا يتفق مع مصلحه الجماعه والفرد ده هر یو کار د پاره چې هغه موافق نه وي په هغه کې فایده نه وي په هغه کې ګټه نه وي نه ټولنې ته ګټه وي او نه یو شخص ته ګټه وي. هر یو کار چې کله په هغه کې فایده نه وي نقصان پکې وي ټولنې ته نقصان دی یا یو فرد ته نقصان دی هغه د پاره اسلام یو سزا هم مقرر کړی ده. وقرر عقوبه مقرر کړی ده سزا لكل فعل ده هر یو کار د پاره لا يتفق مع مصلحه الجماعه چې دغه کار موافق نه وي په ګټه نه وي د ټولنې د پاره والفرد او د یو شخص د پاره. اسلام په وړه خبره باندې په غټه خبره باندې چې پای کې نقصان وي په هغه یو سزا ټاکلې ده. لکه مثال کې موږ او تاسو واخلو معمولی غلام چا وکړله د یو شخص نه وکړله ټولنې نه وکړله اسلام ولې قاعده قانون چې لاسپتی کټ کیږي د چا د چا بې عزتي وکړله زنا ورسره وکړله اسلام قانون کې دی باید چې هغه رجم کړی شي که واده کړی وي رجم شي که واده نه کړی همدارنګې په دورو باندې وړ شي. نو دا څه دپاره وي فتحقق بذلك الامن الذاتي د دې سزا ټاکلو سره دا ثابته کړله چې امن ذاتي پیدا شي شخصي امن پیدا شي یو شخص ته تکلیف پیدا نه شي یو شخص محفوظ شي بې امنه نه شي یو انسان بدن د هغه عرض د هغه اعضا د هغه اندامونه دا په امن کې پاتې شي دې دپاره سزا وټاکله. والامن في المال او دا سزا دې دپاره وټاکله چې د انسانانو مال هم محفوظ پاتې شي. والامن في المال په مال کې هم امن پیدا شي چې انسان په خپل مال باندې وی نه ریږي چې په هر ځای کې پروت وي چې څومره مال وسره وي چې هغه محفوظ وي چې کله انسان ته دا پته ولګي چې ما دا غلا وکړه د یو مسلمان مال مې بې ځایه کړو اسلام په دې باندې دا سزا ټاکلې ده نو که هغه سزا ته د هغه سوچ لاړ شي نو بیا د خلکو مال څه کیږي هغه محفوظ پاتې کیږي. والامن في النسل والامن في النسل والعرض او دارنګي دا سزا چې الله رب العالمین یا اسلام مقرر کړی ده په دې خاطر باندې چې امن پیدا شي په نسل کې. نسل معنا په کورنۍ کې په بچو کې داغه په نمسو کې داغه په کورنۍ په بلارانو کې داغه نسل ته څوک نقصان ونه رسي. والعرض امدارنګي داغه عزت ته څوک په بد سترګه باندې ونه ګوري داغه عزت څوک لټ نه کی ځکه چې اسلام سزا یې خیده کړه چې دا چا نسل تسپک وګټل یا د چا د چا عزت تسپک وګټل اسلام هغه د پاره سزا مقرر کړی ده. نو د هغه سزا نه انسان به ایریږي بیا هیڅ کله هغه جرأت نشي کولی نو په دې وجه باندې دغه فایده د امن کې راوځي موږ ته. عرض څه ته ویل کیږي د چا یو عزت ما یمدح و یضم من الانسان سواء کان فی نفسه او فی ماله او فی غیره. عرض دې ته ویل کیږي چې دا هغه مدح کیږي یا بدی بیانیږي که دا د هغه په نفس کې وه یا په مال کې وه. یو انسان د یو شخص بې عزتي کوي د هغه د نفس کوي د هغه د مال کوي د هغه د کورنۍ کوي. والامن فی المعاملات همدارنګې سزا موږ ته دا فایده هم راکوي چې موږ ته امن راکوي په معاملات په کارونو کې. معاملات چې د انسانان خپلو کې یو بل سره معاملات کم کوي هغه کې موږ ته امن راکوي یاره زه د پلانکي سره په دې کار کې شریک کیږم که په دې کې مثال غلا راووته دوکه راووتله دا راووتله نو زما دپاره په کې دا سزا ده. نو کله داسې سزا موږ ته متوجه شي نو یقیني خبره ده چې انسان د هغه نه بیا ډډه کوي نو په ټولو معاملاتو کې امن را پیدا کیږي. والامن فی الحقوق الخاصه والعامه همدارنګه د سزا سره امن پیدا کیږي په ټولو حقوقو کې که خاص حقوق وي د چا او که عام حقوق وي. خاص مطلب د یو شخص وي مثال د خاوند حقوق دا خاص دي د ښځې حقوق دا خاص دي د پلار حقوق دا خاص دي د مور حقوق خاص دي دارنګ د مشر حقوق خاص دي والعامه د ټول ټولنې حقوق دي. چې کله په هر څه باندې سزا انسان ته رسیږي نو هغه کې یقیني خبره ده چې دا امن او دا فایده راوځي چې د هر چا حقوق محفوظ پاتې کیږي. والامن فی کسب العیش الحلال امن به پیدا شي د سزا مقرر کولو سره به دا موږ ته فایده راکړي دا به ثابته شي چې امن به راشي فی کسب العیش الحلال هر انسان به بیا د حلال روزي پیدا کوي ځان ته ګټي به حلال روزي کاروبار چې کوي حلال به کوي سودخوري به ختمه شي
شي، حرام خوري به ختم شي، ظلمونه به ختم شي، غصب به ختم شي. ولی زکه چې په سود باندې کومه سزا مقرره کړل شوې ده، که یو سود خور ته هغه سزا میلاو شو ده، دا یقیني خبره ده هیڅ څوک به دا جرأت نشي کولی چې هغه نورسته به د سود کاروبار وکړي. هر سړی به د حلال رزق ځان لپاره ګټي. همدارنګه غصب به ختم شي چې کله انسان غاصب انسان ته هغه سزا چې اسلام مقرره کړې ده هغه ته ورسیږي، نو بیا هیڅ څوک دا جرأت نشي کولی چې هغه نورسته غصب وکړي. هغه بیا کوشش کوي د حلال رزق طلب وکړي، هغه به ګټي. د جملې عبارت او مقصد هم دغه و. اسلام هر شي دپاره یو سزا ټاکلې ده. د څه فایدې دپاره؟ په دې خاطر باندې چې ذاتي امن پیدا شي، په مالونو کې امن پیدا شي، په نسل او په عزت کې امن پیدا شي، په معاملاتو کې امن پیدا شي، د هر چا حقوقو کې امن پیدا شي. همدارنګه حلال رزق هر سړی وګټي، د حرامونه ځان وساتي. لقد اراد الله سبحانه وتعالى بهذا الامن الشامل. الله رب العالمين اراده کړې ده د هر یو امن دپاره، د ټولو امن چې ټولو ته شامل دی، که ذاتي وي، که مال کې وي، که نسل کې وي، که عرس کې وي، که معاملاتو کې، دې ټولو ته چې دارنګه الله رب العالمین امن ورکوي، دې کې د الله څه مقصد د څه اراده وه؟ د دا اراده ده حیات کریمه للفرد والجماعت، چې د یو انسان ته عزتمند جون وربرخه کړي، ورنصیب کړي. للفرد والجماعت، یو شخص ته او ټولنې ته، تر څو چې انسانان که هغه دارنګه یو یو وي او که ټولنه وي، حیات کریمه هغې جون وکړي، د عزت جون. کله چې امن وي، یقیني خبره ده ټولنه ښایسته جون کوي، افراد اشخاص ښایسته جون کوي، عزتمند جون وي. یېره نه وي د مال، یېره نه وي د عزت، یېره نه وي د نسل د ابرو، یېره نه وي. نو په دې وجه باندې هغه جون عزتمند وي، خوږ وي. حیات مستقره امنه، حیات داسې جون وي د امن سره. د الله رب العالمین دا اراده ده چې د مسلمانانو ته، د افرادو ته، د ټولنې ته یو داسې جون وربرخه کړي، مستقرا چې قرار عمومي، ورخطا نه وي، ګډوډ نه وي، آرام جون وي، امنه مطمئن، مطمئن جون وي، یېره پکې نه وي، هادئه آرام جون وي، ښایسته خوږ جون وي. لا يعكرها سلوك العابثين والمنحرفين والمجرمين، دغه جون نشي خلقولي، نشي خرابولي. يعكرها خرابول، يا بزايا كول، يا هغدا بارا قد وركول، خلقول خپل لفظي معنی څه ده؟ خلقول مقصد څه ده؟ خرابول. هیڅ څوک دا جرأت ونشي کولی. لا يعكرها، چې خراب کې، بې ځایه کې، بدرنګ کې. سلوک العابثین، هغه عادات او طریقې د بې ځایه خلقو. عابس چاته ویل کیږي؟ هغه بې ځایه او بې ګټه وخت تیرونکي خلق. یا عابس هغه چاته ویل کیږي چې هغه په دین کې هم سپک وي، په اخلاقو کې هم سپک وي. دین هم کمزوري وي، اخلاق هم کمزوري وي، که هغه څومره عادات پیدا شي، که هغه څومره جرمونه پیدا شي، که هغه څومره خواري وکړي. چې کله الله رب العالمین دغه اسلام دغه سزا ټاکلې وي، د هغې هغه بدرنګي، د هغې هغه بد عادت، هغه په اسلام کې یا په امن کې هیڅ قسمه نقصان نشي راوستلی. والمنحرفين، او هغه کسان چې هغه زیته کون کوي، تجاوز کون کوي، اخوتی وي د عدل د انصاف نه زیته کون کوي، ظلمونه کون کوي، هغه څومره خواري کوشش وکړي، خو چې کله سزا مقرره وي او سزا عملی وي، د هغې هر قسمه جرمونه هیڅ قسمه نقصان امن ته نشي رسولی. والمجرمين، او هغه مجرمان چې هغه جرمونه کوي، غلا دا کې دا کوي، خو چې کله امن قائم وي، سزا مقرره وي، د هغې جرمونه، هغه واړه واړه جرمونه هیڅ قسمه نقصان نشي رسولی. جملې مقصد دا دی چې څومره نا اهله خلک وي، بې ځایه خلک وي، عبث خلک وي، ظالمان خلک وي، جناکاران خلک وي، د هغې عادتونه، د هغې طریقې، د هغې هیبت هغه نقصان نشي رسولی، خو چې کله اسلام هغه قائم وي، د اسلام سزاګانې هغه قائم وي، هر مجرم ته خپله سزا میلاویږي، نو بیا د هغې عادات هغه امن ته نقصان نشي رسولی. فقرر الخالق لكل عمل مخل، فقرر الخالق، مقرر کړ الله رب العالمین، خالق معنا پیدا کوونکی ذات، لكل عمل مخل، ده هر هم عمل ده پاره چه غا نقصانی وی. پر طولونه که کم عمل نقصانی وی، یو شخص تا نقصان رسی، یو فرد تا نقصان رسی، یو طولونه یو کورانه تا نقصان رسی، ده غی ده پاره زمونگ الله رب العالمین یو سزا مقرر کرده. عقوبتا رادعتا، یو سزا منکون که سزا، سخت سزا چه ده انسان تی منشی. فقرر الخالق، معلومه کرده یا مقرر کرده الله رب العالمین، ده هر هغی عمل ده پاره مخلون چه غا تا نقصانی وی، نقصانی وی ټولنې لپاره. به امن الفرد والجماعت، په یو فرد او یا په ټولنه کې د امن نقصان پیدا کوي، هغې لپاره د الله رب العالمین څه مقرر کړل دي؟ عقوبه رادعه، یو سزا منع کوونکې. رادعه د محکمې سزا ته ویل کیږي چې هغه منع کوونکې وي، سخته سزا وي. دا د چا لپاره مقرر کړې ده؟ لمن لا يمتثل لاوامر الله، د هغه چا لپاره چې د الله رب العالمین تابعداري نه کوي، د الله د امر تابعداري نه کوي. لا يمتثل يعني لا يطيع، تابعداري
تیاری نه کوي د الله رب العالمین د حکمونو. الله د هر څه د پاره یو امر کړی دی، دا وکړه دا وکړه. امر څه ته ویل کیږي؟ په یو کار باندې راتک. الله مونږ ته امر کړی و اقیم الصلاة، مونځونه ادا کوي، و آتو الزکات، دا امر دی. دا ټولو ته امرونه ویل کیږي. نو چې کوم انسان د امر اطاعت نه کوي، امر نه مني، د دې پاره الله رب العالمین سزا مقرر کړی ده. ولا ينتهي بنواهيه، سزا چا د پاره ده؟ هغه اشخاصو د پاره چې ځان نه منع کوي د هغې کارونو نه چې الله رب العالمین ته دا منع کړلی. نواهي څه ته ویل کیږي؟ هر هغه عمل چې الله رب العالمین هغه نه موږ نه منع کړي وو چې دا به نه کوئ. مثال یې موږ ته ویلي، لا تقربوا الزنا، زنا ته مه نږدې کیږي. لا تأكلوا اموال اليتامى ظلما، د یتیمانو مالونه مه خورئ. دارنګه مختلف طریقو باندې موږ ته نهي کړی ده چې دا مه کوه، دا مه کوه، دا مه کوه. یو انسان د دې نه ځان نه منع کوي، یقینا هغه د پاره بیا عقوبة رادعة، هغه سزا ده چې هغه محکمه هغه ته انت ورکوي او منع کوونکي سزا ده. ولا يحرص على مصلحة الجماعة التي ينتمي إليها، او دا انسان حرص نه کوي، خواري نه کوي، کوشش نه کوي په هغه ګټه باندې، په هغه فایده باندې چې ټولنې ته رسیږي. التي ينتمي إليها، چې هغه دغې ټولنې ته منسوبېږي. یو ګټه د ټولنې ته منسوبېږي، ينتمي معنا ينسب إليه، هغه ته منسوبېږي یا هغه ته اشاره کیږي ټولنې ته. ټولنې ته یو ګټه ده، او دا انسان په هغه کې هیڅ قسمه دلچسپي نه اخلي، هیڅ قسمه په هغه کې خواري کوشش نه کوي. نو په دې وجه باندې دغه سزا د داسې خلکو دپاره ده چې د الله رب العالمین د امرونو اطاعت نه کوي، د الله رب العالمین چې کوم نواهي دي د هغې نه ځان نه منع کوي، چې ټولنې دپاره کوم مصلحت او کومه ګټه او فایده ده، دا انسان په هغې کې هڅه او خواري او کوشش نه کوي. نو دغې خلکو دپاره همدغه سزا الله رب العالمین مقرر کړې ده. فجعل حد القصاص للقاتل المتعمد، نو مثال یې ذکر کو، د الله رب العالمین ګرځولې ده، فجعل مقرر کړې ده یا ګرځولې ده حد القصاص، د قصاص حد، سزا د قصاص د چا دپاره؟ للقاتل المتعمد، هغه وجن کې د پاره چې هغه قصدن وجل کوي. یو کس راپاسي کې یو مسلمان قصدن وجني، یو خو په حق وجل دی چې هغه په درې طریقو باندې دي. یا والعیاذ بالله، یو انسان په ښکاره باندې مرتد شي، ووایي چې اسلام نور نه منم، نه قبلوم د اسلام احکام ته، زه سینه نه کولاومه، ښکاره او وینا وکړي. یا دارنګه هغه کس چې وعده کړی وي زنا وکړي، یا درېمګړی هغه کس چې هغه د اسلام نه مترد شوی وي، یا قاتل وي، قتل یې کړی وي، نو هغه کس د پاره چې قصدن قتل یې کړی وي، نو اسلام به څه کوي؟ هغه د پاره دا سزا مقرر کړې ده چې دا دې باید قصاص شي. قصاص څه مقصد؟ چې هغه یې څه رقم وجلې دی، باید همغسې انتقام او بدله ترې واخلي. ان که ورسې راپاسېږي، عفو ورته کوي، کولی شي بیا. نو ځکه الله رب العالمین بیا وایي، ولکم فی القصاص حیاة یا اولی الالباب، ولکم ستاسو د پاره، دا یو فایده ذکر کړې ده. قصاص ستاسو د پاره په قصاص کې یو جون دی، یا د عقل خاوندانو څنګه جون دی؟ که یو قاتل اسلام راواخلي، یا محکمې راواخلي، قاضي راواخلي، هغه د خلکو په مخ کې قصاص کې مړی کې، هیڅوک بیا دا جرأت نشي کولی چې هغه بیا اسلحه راوالي او بل مسلمان ته ونیسي. دغه فایده به ټولې ټولنې ته ورسیږي، نو ټولنه کې به یو امن را پیدا شي. نو په دې خاطر باندې الله رب العالمین د هر سزا دپاره چې په ټولنه کې نقصان پیدا کیږي، هغه دپاره یو سزا مقرر کړې ده. دا زمونږ ستاسو مفهوم الامن فی الاسلام، دې عنوان لاندې چې کوم عبارت مونږ ترا کړو یا کوم متن مونږ ترا کړو، هغه مونږ تاسو الحمدلله تکمیل او پوره کوم. په دې اخره کې چې کوم کلمات او لغات راغلي دي، هغه باندې دوباره بیا یو نظر ور واچو. هغه څه دي؟ سلوک العباد، سلوک معنا عادات او طریقې، قواعد معنا الا وضع، وضع معنا مقرر کړی دي یا اخیر، قواعد قانون، اسس بنیادونه یا بنسټونه، مصلحه الفرد معنا دا ده چې د فرد فایده پکې وي، مصلحه پکې وي، جماعه ټولنه. بیا ورسته نور کلمات سره دي، وقرر معنا مقرر کړی دي، معلوم کړی دي، فتحقق ثابت کړی دي، الامن الذاتی شخصي امن، یو شخص ته امن وي، به امني وسره نه وي، یې رپی نه وي. همدارنګ نسل ویل کیږي، کورنۍ یا بچو ته، یا د هغې په نسل کې چې کوم بچی راځي هغه ټولو ته یادیږي. غیرز معنا عزت کول، عزت د چا؟ عزت لوټ کول. همدارنګ والامن فی المعاملات، په کارونو کې امن. ورسره بله کلمه مونږ تاسو سره ده، مستحیات مستقره آمنة جن، آرام جن، أو ده أمن جن، هادئة معنى آرام جن، لا يعكرها، يعكر معنى أصل كي خلقول، قرد وركول، يسيز ده چه أغا خلقل شي، أغا تازوالي ختم شي. سلوك العابسين عادات ده أغا بزاي خلقو، چه أغا دين هم كمزوري بي، أخلاقي هم كمزوري بي. هم دارن جروس تو كسي بياوي، لكل عمل مخل، مخل معنى تاواني نقصاني، ده هر أغا عمل چه أغا نقصان رسي تولنتا يا أفرادتا. عق
عقوبة رادعة د محکمې سزا ته ویل کېږي. رادعة معنی اصل کې منع کوونکې سزا چې سخته سزا وي، او ینتمی الیها چې دا مسرخرنۍ کلمه وي سخته انشاءالله، ینتمی معنی منسوب کېږي یا اشاره ورته کېږي. ولکم فی القصاص حیاة یا اولی الالباب، الالباب د عقل خاوندان. دا موږ تاسو سره هغه عبارت چې الحمدلله موږ واغوستو، د دې نه وروسته موږ سره استيعاب هغه خلاصه موږ راخلي په تمرینو په شکل باندې چې موږ څه فایده واغستله د دې تیر درس نه. نو په دغې خاطر باندې موږ ته یو څو تمرینونه راکوي. اول تمرین موږ ته سوی التدريب الاول، التدريب الاول، ضع علامه صحيحا او خطا ثم صحح الخطا، ضع علامه صحيحه او خطا ثم صحح الخطا. استيعاب لاندي اول دا تمرين دي غختنا څنګه کوي، ضع علامه صحيحه سينه خكيده او خطا يا غلطه نه خكيده ثم صحح الخطا. خو چې کله دي غلطه نه خكي غوستله هغه غلطي بیا هم سمکه. غختنا داسې کوي. لاندي موږ ته 15 جمله راکړي دي. ذكر لا عندنا في التمرين 5 جمل، ويطلب منا صاحب الكتاب اذا كان هذه الجمله موافقه مع متن الكتاب او مع موضوع الكتاب مفهوم الامن في الاسلام، ان كانت صحيحه فاكتب في المربع امام الجمله علامه الصحيحه، والا فاكتب خطا ثم صحح الخطا. تمرين في غختن ام دقوا جمله بسيوي، عبارات بمسيوي، معنى بمسيوي، جرامر بمسيوي، او اذا ما كما موضوع من واغسل مفهوم الامن في الاسلام داغي موافق بنوي، فداغي موافق نوا اغا جمله كي بيا كراس راكاغا غلط نخوك اغا ولا بيسيكا. ننتقل الان وناخذ الجمله زو جمله اخلو. الجمله الاولى، الامن نعمه منحها الله للمؤمنين الصالحين. الامن نعمه منحها الله للمؤمنين الصالحين، معنى سكو امن، امن تجغل نبي جرمون نبي دغيت امن ولكي خشاله جنبي. الامن نعمه دايو نعمه دي منحها الله بخشش كرد الله رب العالمين وركرد الله رب العالمين للمؤمنين الصالحين داغ مؤمنان دو بارا چاغني كانوي. اكثر نعمت الله رب العالمين چالا وركي، امن نعمت چالا وركي چ مؤمنان وي او نيكان خلق وي. وس راجو دا جمله منغورو، هل هذه الجمله موافقه مع متن الكتاب ام لا؟ اي دا جمله منغا چ كمت مخي واغست عبارته مواغست دا غير موافقه ده كندا. نو منغا وغورو يقيني دا موافقه ده، زك مون ته پاول كي ويليو چ الامن في الدنيا نعمه من نعم الكبرى التي من الله بها على عباده المؤمنين الصالحين. لدقة زينا دا جملة غصد الشويدة چه امن يو نعمد دي دا الله رب العالمين ورقره دا چاة مؤمنانو او نكانو خلقوتا. نو جملة ومن سوليكو هذه الجملة جملة صحيحة سي جملة دا. اما جملة الثانية، الشرط الذي وضعه الله للأمن هو ألا يشرك به شيء. دهما جملة دا اغا شرط الله رب العالمين وذكره دا امن دا پارا، امن چه رازي پا دير دير شرطونو باني. يو شرط پا كيسا دي ألا يشرك به شيء، انت دا الله سر شرك ونشي چه بكما تولنا كي بكما كوراني كي دا الله سر شرك نوي. دا يو شرط دا دي دا پارا چه پا دا كوراني پا تولنا كي بسوي امن بوي. هل هذه جملة صحيحة او موافقة وفقا الموضوع الامن في الاسلام؟ اي دا جملة سيدة دا متن سرا دا عنوان سرا سي برابر رازي. نعم هذه الجملة صحيحة او دا جملة سي رازي بالكل. دا خبر دا چه دا يو شرط دي الله رب العالمين وذكره دي چه امن كلا رازي پا دي خبر باندي چه شرك سده اغا نوي. اغا آيات تا اشارة كي يعبدونني لا يشركون بي شيئا، امن ترهاغي پوري خلق لوركوما چه زما بندگي وكي ازما سرا شركو نكي، چه كلا شركو كو يقيني خبر دا چه الله تي امن اخلي واپس. اما الجملة الثالثة، يرتبط الامن بنزعة الخوف عند الانسان. يرتبط الامن بنزعة الخوف عند الانسان، وامن علاقة پيدا كوي د ویری علاقه د انسانانو په منځ کې. اېدا خبره سیدا چې یو ځای کې د امن وي او هغه د بیا د ویری علاقه په خلکو کې پیدا کی. دا جمله مونږ ته ناشنا ښکاري، مونږ ته صحیح نه ښکاري. يرتبط الامن بنزعه الخوف عند الانسان، و امن علاقه جوړوي د ویری علاقه د انسانانو په منځ کې. دا جمله مونږ ته غلط ښکاري. نو څنګه وایلی شو مونږه؟ مونږ دسې ویلی شو يرتبط الامن بنزعه الخير عند الانسان، امن چې دا خیر علاقه پیدا کوي. یو ځای کې چې کله امن وي انسانانو په خپل منځ کې بیا خیر خواهی دیر زیاده وی، ویر انو وی بی خیر خواهی زیاده وی. دا جمله غلطه ده، صحیح کوی سنگا بی نزعت الخوف پا زیبان دستلی کو بی نزعت الخیری خیر پیدا کی امنو. دا بنگ دکم زینا واغستلا کتاب تا منگو گورو متن تا، والامن یرتبط غالبا بی نزعت الخیر عند الانسانی. اصل جمله دقه سده. اما الجمله الرابعه سلورم جمله، السجن عقوبة القاتل المتعمد في الاسلام. السجن عقوبة القاتل المتعمد في الاسلام، مفهوم يخلو وجيل سزا يا جيل وركول دا سزا دا قاتل لپاره هغه قاتل چې قصدن قتلو کې په اسلام کې. اېدا جمله سیدا چې یو کس قصدن قتلو کې په اسلام کې دا هغه لپاره جیل دی
نه اسلام کې د قاتل لپاره چې هغه د قصدن قتل کوي هغه لپاره صرف جیل نه دی، هغه لپاره څه شی دی؟ دا جمله غلطه ده. مخې ته به موږ څه ولیکو؟ کراس نښه به ولیکو. څنګه به ولیکو؟ بیا داسې به ولیکو چې القصاص عقوبة القاتل المتعمد في الاسلام، قصاص سزا ده د چا دپاره؟ هغه قاتل لپاره چې قصدن قتل کوي په اسلام کې. السجن په ځای باندې څه ولیکو؟ القصاص عقوبة القاتل. دا موږ د کوم ځای نه واغستله؟ دا موږ دغه ځای نه واغستله چې موږ ته څه ویلي دي اخره کې اشاره ورته کوي، حرم الله سبحانه وتعالى نفس المؤمن على صاحبها وحرمها على غيره من البشر فلا يجوز الاعتداء عليها وقتلها او ايذاؤها وجعل عقوبه من يقتلها النار في الاخره. دغه ځای نه هم معلومیږي، همدارنګه د قصاص ټکی نه هم معلومیږي په اخره کې وي، فجعل حد القصاص للقاتل المتعمد. اصل کې دا ځای دی، فجعل حد القصاص للقاتل المتعمد، انصرف جيل ندي بل في قصاص دي. اما الجمله الاخيره عقوبه القاتل في الاخره دخول النار، عقوبه القاتل في الاخره دخول النار، ده قاتل سزا فاخرت كسه شدي اغورتنا استن دي ايدا جمله سيده، او بالكل ده جمله سيده لكتاب موافق ده زك من تويلي والتا. وجعل عقوبه من يقتلها النار في الاخره، تسوق وجنكوي ده غد بار سزا سدا ور ده فاخرت كي ده قد تمرین کې موږ سره پنځه جملې وي، دوه جملې موږ ته غلطي راکړې وي، د کتاب موافق نه وي، هغه موږ صحیح کړلې چې دریمه څلورمه جمله وه چې يرتبط الامن بنزعه الخوف، دا غلطه وه. صحیح څنګه ده؟ يرتبط الامن بنزعه الخير. همدارنګه څلورمه جمله چې موږ سره غلطه وه، السجن عقوبه القاتل المتعمد، دا غلطه وه. د سجن په څه پکار دي؟ القصاص قصاص دي سزا د قاتل لپاره. ننتقل الان ايها الاكارم الى التدريب الثاني، زود دوهم تمرين ته. دوهم تمرين کې موږ نسغ غوښتنه کوي، الجواب الصحيح بوضع دائرة حول الحرف المناسب. ده تمرين السؤال بشكل باني، ده سؤال يكم كريدي بيامون تجوابونا هم راك كريدي، وجوابونا فدري جزء كيدي، يو جزء بايك سيدي، دو جزء انا باغيك غلط دي، وجوابونا بمون سنة حلكو ده كتابنا بحلكو. بايك مونغا اول دغ عبارات خصي تكراركو زان في خبويكو ان شاء الله ده جوابونا مونغا فأسانا باني رايس تدش. اختر الجواب الصحيح، اختر معنا معلومك. الجواب الصحيح سي جواب، فكما طريقة معلومك بوضع دائرة، دائرة كده همزة با جيم، دري كلمات دي دري أجزاء دمي، شكم جواب سيوي يا أما غينا دائرة چاپيركا يو قريتي چاپيركا با پنسل باندي يا قلم باندي. حول الحرف المناسب داغي حرفنا چاغا مناسب بيد سوال موافق وي. هذه سوال أخلو، من الذين وعدهم الله بالأمن؟ من الذين وعدهم الله بالأمن؟ سوال معنا كو چاسر الله رب العالمين وعدك لدى أمن، بايد ازدكوونك خلا جواب ذر رأو باسي. چاسر الله رب العالمين وعدك لدى امن، جوابون الان يقولوا المؤمنون، حمزه جزء متصل كل دي المؤمنون، مؤمنون مؤمنان دي، دوهم جزء باقي متصل كل دي الصالحون، نيكان خلق دي، دريم جزء متصل كل دي المؤمنون الصالحون، المؤمنون الصالحون، دوانا يوزي كل دي مؤمنان الصالحان. هيا كم جزء بسيوي؟ صرف المؤمنون يا صرف الصالحون يا صرف المؤمنون الصالحون، كم يو بسيوي؟ شكرا سيوي ده غنا كريتا بيركي بايز ذكون کې زما د جواب نمخ کې خپل ځان معلوم کی، هغه جواب را پیدا کی، تر څو چې هغه خپل ځان هم وتلی چې په داس باندې څونه پوه شوې. صحیح جواب څه دی؟ جیم جز دی، اخرنه جز دی چې المؤمنون الصالحون، الله د چا سره وعده کړل د امن؟ د مؤمنانو سره، چې هغه صالحین هم وي، نیکان خلق هم وي، صرف مؤمنان هم نه دي، صرف صالحین هم نه دي. السؤال الثاني، دوهم سؤال، ما سبب السعاده والاستقرار؟ ما سبب السعاده والاستقرار؟ د سعادت، د نیکبختی، د خوشحالی او د قرار د بقا پاتې کېدلو سبب څه شی دی؟ چې یو ټولنه، یو کورنۍ، یو انسان هغه د نیکبخته شي، هغه د په ځای باندې پاتې شي، قرار د ومني، ورخطا د نوي، مهاجر د نوي، کډوال د نوي، په دې سبب څه شی دی؟ جوابونه موږ ته کړی دي، الامن یو جز، المال دوهم جز، کسب العيش الحلال، حلال رزق پیدا کول. آیا که امن ملاو شي سعادت ملاویږي؟ دا سبب دی. استقرار ملاویږي؟ آیا که انسان سره مال پیدا شي دا د سعادت لپاره یو سبب ګرځېدلی شي؟ یا حلال رزق ګټل دا د سعادت او استقرار لپاره سبب ګرځېدلی شي؟ جواب به زده کوونکو مخکې نو کې، د سعادت او استقرار لپاره سبب څه شی دی؟ امن دی، کمال دی، کسب العيش الحلال دی؟ الجواب الصحيح، صحیح جواب څه دی؟ الجزء الاول، اول جزء دی، الامن، امن، چې امن وي یقیني خبره ده، دا یو نیکبخته جن منځته راولي. السؤال الثالث، دریم سوال، او الجمله الثالثه، دریمه جمله، دریمه جمله ده، فراغ خالیګه پکې ده، جمله باید موږ پوره کړو. تتطلع النفس البشريه الى، نیمګړې جمله راکړې ده موږ ته، تتطلع
تطلع النفس البشرية إلى الرسيج دا بشري نفس إنسان إنساني نفس دا رسيج يا خارجيجي تطلع منا خارجيدل رسيدل يا خيرتا أول جزء لكل الخير دهم جزء لكل الشر دريم جزء لكل الخير والشر إنساني فطرة إنساني بدن دا رسيجي صرف خيرتا أي صرف شرطة كنا صرف خير أو شر دوانتا كم جزء بسيوي الجواب الصحيح الخير والشر دوانا جيم جزء سدي أغسيدي تتطلع النفس البشرية إلى الخير والشر بعض نفسنا سدي أغا خير طرفتا ما إلوي خير طرفتا زيادوي بعض نفسنا شر طرفتا نقصان طرفتا لغا نقصان إذا أغا بدي بدن كي داسي أخفل شوي دي قرور شوي دي ورنواتي دي أغا الشر دير كي بنسبت ده خير باني بعض نفسنا داسي دي تي أغا كي خير مادة زيادة دام السؤال الرابع سلورم سؤال لي بأي نزعة ترتبط الجريمة عند الإنسان بأي نزعة ترتبط الجريمة عند الإنسان سؤال معنا كو كما علاقة پیدا کی جرمونه د انسانانو په منځ کې جرمونه کم علاقه پیدا کوي بنزعه الشيف شر د بدی علاقه پیدا کوي د شر علاقه پیدا کوي بنزعه الخير د هم جوس د خیر علاقه پیدا کوي بنزعه الخير والشر کنا د خیر او د شر دوان علاقه پیدا کوي د انسانانو په منځ کې جرمونه سوال ته متوجه شو بی ای نزعه ترتبط الجريمه عند الانسان کما علاقه پیدا کوي جرمونه انسانانو په خپل منځ کې جواب اخلو درې جزء دي همزه کې وای بنزعه الشر د هم جوس کې وای بنزعه الخير دريم جزء كوي بنزعة الخير والشر جواب سكو الجزء الأول أولا يجز سيدي بنزعة الشر يقيني خبر هذا جرمنا كم ذاك زيت في إنسانان في شر على قزيت قيدا كي الجملة الخامسة أو الجملة الأخيرة أخرني جملة منسردة شرع الله سبحانه وتعالى لكل عمل مخل بالأمن شرع الله مقرر كرد الله رب العالمين لكل عمل مخل بالأمن تهرها في عمل لبارتها نقصاني بدأ أمن ده پارا چې امن کې نقصان پیدا کوي سي مقرر کړی دي درې جزونه را کړی دي مونږ ته عقوبه رادعه سزا منه کوونکی دوهم جز عقوبه النار سزا د ور ورکول دریم جز عقوبه القتل سزا د قتل ورکول چې کوم یو عمل چې غو نقصان وي په ټولنه کې امن کې نقصان پیدا کوي په دې باندې الله رب العالمین کومه سزا مقرر کړی ده آیا اولنی جز سیدی او دوهم جز سیدی او دریم جز سیدی باید شاګر مخکینه جواب راو باسي الجواب صحیح عقوبه رادعه عقوبة رادعة الله رب العالمين مقرر كريدا ده هر هاغي عمل ده پارا چه پتولونا كي نقصان پيدا كي اغا سزا چه اغا منكوون كي ده بايد محكمة هاغة سزا ورتي رادعة منكوون كي سزا ده محكمي سزا بايد هاغ انسان تسده ملاوشي هم چه دور سزا كم ده اغا پاخرت كي ده او ده قتل سزا چه ده اغا ده اغي شخص ده پارا ده چه اغا صرف قاتل وي قتل كده وي او قصدن قتل كده وي ده ومنغ تاثر ده هم تمرين چه ده سوال الشكل باندیوم امید لرم چه انشاء الله منغ تاثر بعد دې درس نو फायदा غستې وی چې مفهوم الامن په اسلام دا درس هم مکمل شو او د دې درس لاندې موږ دوه تمرینونه صرف واغستله چې یو تمرین په صحیح او غلط شکل باندې او دوهم تمرین موږ تاسو سره هغه د سوال په شکل باندې تر درس موږ تاسو درې سوه پنځه دشتمې صفحې ته راورسېدو او د لوی رب العالمین باندې سپارم هر ځکه چې هسته خوشاله او کامیاب اوسئ السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ استاد محترم لتا سو نړی مننه چراغ لې او درنو وريدونکو ته مو خبرونه وړاندې کړه درنو وريدونکو لتا سو هم ډیر زیات مننه چې خبرونه مو را سره تر پای واوریده خو وخت وراره